بسم الله الرحمن الرحیم زاید درمان او دی وخت کې په تغبی کندارو کې موجود يم نن دلتا د تایلند یو 20 رکنی ډیلیګیشن راځي د دې تغبی اثر اکیډمی تاریخ دار شیدا 2000 کاله زړه دا او دا چې دی د برټش چکم امپایر او وخت دا دریاب شو دا اوس بیا 1980 کې جری یونیسکو دا محفوظ را محکمه آثار قدیمه ډپارټمنټ کې پی خیبر پختونخوا هغه دا خپل لاس کې واغېست او د دې تحفظ دپاره هغې قدمونه پورته کړو. تاسو وینئ د کیمرې په سترګه باندې چې د دې کم حسن دی د دې چې کم ښایست دی هغه محکمه آثار قدیمه خیبر پختونخوا محفوظ کړی دی. نن ډیلیګیشن راځي او د دې تغبی آثار قدیمه دلته وزټ کوي. ستاسو علم کې به دا اضافه وکړم چې په ټول پاکستان کې شپږ چې هغه سائٹس دی په شپږو کې دوه چې دي هغه په کے پی کې دي چې هغه دلته آثار قدیمه ډپارټمنټ چې هغه محفوظ کړی دي او خصوصا چې کم ډیلیګیشن راشي پان ډیلیګیشن راشي حسن تای ډیلیګیشن چې هغې دلته دا د هغې عبادت خانه ده څنګه چې د مسلمانانو خانه کعبه ده داسې د دې هندوانو دا دلته دا خانه کعبه ده دی دلته لازی دلته عبادتونه کوي دلته هغې خپل چې کم مذهبي رسومات دي هغه کوي او آثار قدیمه ډپارټمنټ چې کم هغه دی هغه هغې دلته هغې فیسلیټیټ کوي هغې والا سروسز ورکوي هغې ورته ښه ماحول ورکوي. نو تاسو تبا کیمرې په سترګه دا ښیي خو دلته موږ سره د آثار اکیډمی ارکایز ډپارټمنټ دلته موږ سره میډیا کوآرډینیټر عثمان اوان موجود دی. عثمان اوان صاحب نه تپوس کوو چې دلته ډپارټمنټ څه څه قدمونه پورته کړي دي او دا ډیلیګیشن چې راځي نو دې حوالې سره څه څه انتظامات دي. عثمان صاحب تاسو په خپل پروګرام کې خوش آمدید وایم. ډیره مننه جی ستاسو شکریا ادا کوم چې موږ لم ټایم راکو او دې تاریخي ځای ته تاسو وزټ وکړو. نن چې کوم ډیلیګیشن روان دی هغه د تایلینډ دی ورسره چې کوم منځ اغیر عزیز اغیر تیر دوه کاله مخکې راغلو اوس بیا هم راځي او کم چې د هغې د دریو میاشتو کم وزټ په پاکستان کې دی اخیرنی وزټ دی په مردان کې کم چې به هغې درې ورځې دلته خپل عبادتونه به کوي هغې چې څنګه راځي د دې مخکې زموږ ډی جی صاحب ته هم ویلو چې موږ هم غواړو چې موږ دې ته نور خپل چې کم عبادتون کوونکي دي هغې دلته راولو او خپل عبادتونو کې د هغې دا وینا وه چې بالکل موږ چې کم د یونیسکو شپږ په پاکستان کې کم سایټس دي کم چې دوه په پاکستان په کے پی کې دي هغې مخکې هم وزټ کړو اوس هم وزټ چې ورځ ته ورځ دی کې حواله راځي کم چې امپروومنټ دی که هغه تاسو د کنزرویشن په شکل ورته ګورئ او کم د هغې چې کم بوتي کم نور سیزونه دي هغه خو مخپوس طریقې سره پراته دي او دویمه دا چې کم یونیسکو دا سایټ چې کله نه دی ډکلیئر کړ آینه پس پکې ورسره هر کال کې دی کې ډیولپمنټل کارونه کیږي او خلک ورته راځي او هغه زوړ مخپوس حالت کې پروت اوس باسه دا تو چې کله دا ډایرکټر صاحب دلته چارج اغېستې یقینا دې کې ډېر انقلابي قدمونه پورته شوي موږ وینو موږ چونکې میډیا سره ریلیټډ یو ته ګڼې چې په دې وخت کې په دې حکومت کې دا کوم چې آرکیولوجیکل سایټس دي د دې ډیولپمنټ لپاره د دې د پرمختګ لپاره قدمونه پورته شوي دي. بالکل جناب څنګه چې زموږ ډاکټر عبدالصمد صاحب دی هغې په خپل پرسنل ایفرټس باندې هم او ورسره وزیر اعلی صاحب هم دا احکامات دي چې کوم داسې د عبادتګاګانې دي د بود مت ورسره زموږ د اسلامک دغه سره هم دې سره بېتحاشه پنډ ریلیز کړی دی اوس هم پکې څه لګیا دي او هغې کې کیږي. دویمه خبره دا ده چې ډاکټر عبدالصمد صاحب کله نه چې راغلی نو کې د هغه پرسنل ډېر انټرسټ دی او داسې څونه ډیلیګیشن دي پکې د هغې پرسنل انټرسټ وي نو ځکه چې تاسو په مخ کې هم ګورئ نو ورسره د دې تعداد سیوا کیږي او محفوظ ځایونو ته دی ترازي. عثمان صاحب تاسو ګڼئ چې تغبی چې دا یو تاریخي اهمیت لري او د مردان لپاره نه صرف دا ټول پاکستان لپاره شناخت دی دې لپاره نور قدمونه پورته کول پکار دي چونکې تاسو میډیا سره ریلیټډ دغه او دا چې کوم رول د میډیا پکار او چې دا انټرنیشنلی هایلایټ شي
نو دا نور بکادی دی والے سره میڈیا رول صحبر بالکل جناب دل تخو چې سونا فارنس راځي سونا پیټرول منسٹران راځي صوبائی منسٹر دا غی دا توقع چې آیا د میڈیا دی دل ترشی خپل کوریج دیو کی دا دی دنیا ته هایلایټ کی څنګه چې دا مونږ په مردان فخر کوو نو دا چې تخبه کوم آرکیولوژیکل سایټ دی مونږ په دې فخر کوو په دې ټول پاکستان فخر کوي ځکه دا یو انټرنیشنل سایټ دی کم چې یونیسکو په ټول پاکستان کې شپږ سایټ ډکلیئر کړی دی په مردان کې دا یو واحد دی نو پکار ده موږ میډیا ملګرو ته هم خواست کوو چې راشئ موږ هم فیسیلیټیټ کوو د دې هسټري به درته ووایو او تاسو مخکې په دې خپل ویډیوز جوړ کړئ په سوشل میډیا په خپل چینلو دا ورکې چې د مردان یو ښکلی مخ د دنیا ته روښانه کړي عثمان صاحب دا سوال ډایرکټر صاحب موږ کو زه خپل ما وزټ کړی دوه درې ملکونو ازامر کا تنم خو اغي کې دغي چې دغي کم هستوریکل لغري نو اغي محفوظ کړی دي او اغا اغي ته فارن چې کوم ټورست یې راځي او په دې ډېر غټ دغه ټیکټ لګول دي او اغه باندې اغي چې دغي اگر ډیولپمنٹ کیږي دغي دا کی نو آیا په کار نه چې لکه دا کم تاریخي ځایونه دي چې د لپاره لکه داسې یو پلاننګ وشي حکومت خو وسونه پورې دا بنډنګ برداشت کوي دا به کوي نو دا په کار نه دي چې څنګه بار ملکونو کې دلته په کار چې هغه وشي بالکل دا خو دا تاسو خبره بالکل ټیک ته بهر ملکونو کې په دې باقاعده خپل ټیکټ او دا هغې به اخلي بیا به مخکې میوزیم وزټ کوي داسې آرکیولوژیکل سایټس دي هغه به وزټ کوي دغه شان اوس چې کله نه ډاکټر سمد صاحب راغلی دی هغې ورته یو بورډ کمیټي جوړه کړې ده بورډ آف ممبرز دي هغې کې هغې کې اوس تاسو به کتی هم شي چې کوم تخبه فارن رضازي د هغې دپاره هم ټیکټ دی هغه مونږ ډېر لمټ ایښی دی ځکه مونږ وایو چې دې ته تعداد نور هم سیوا شي چې خلک راشي د مردانو د پاکستان د تاریخي ځای وګوري او مخکې په خپل میډیا خپل پیج ځای دي خپل د خلکو لینکس دي چې په هغې ورکې مونږ وایو چې د مردان د ښکلي مخ دنیا ته شو شي نه مهرباني یقینا څنګه چې عثمان اوان صاحب وایي چې د پاکستان د بیسټ امیج چې دی دا په کار چې اجاګر شي دا خلکو ته خو دي شي چې بھائی څنګه د پاکستان دلته ښه کړی مخ دی دا هغه نقشه ده او یقینا موږ ټول له پکار دي د پاکستان چې بھائی د دې کم سایټس دي یا سارې اکیډمي سایټ دي د نه زموږ محفوظ کو بلکې دا خلکو ته دنیا د خر د دې شکل خو د دې رخ خو What is your impression about these archaeological sites you visited in Pakistan? What is your expression? Oh, yes, yes, I see. The second time I visit to TAKHT, and second time I visit to Pakistan. Yeah. In the present time, when we treat for monk in Buddhism, Then it is stay in the only area about 3 months, in 1 year, about 3 months, all the time. Now, invited by government Pakistan, allow me and my disciple come to Pakistan, can retreat Taxila Museum, the first history for Buddhism in the world. Why I come, I would like come to Pakistan. رین ریټریټ پروګرام ورته وی دا کال کې درې میاشتې دو بل وطن ته زیده کم بودیست خلک غلطه عبادت کی خپل او کتاب لیکي ریسرچ کی دا هر کال انډیا نیپال یا مختلف ملکونو ته زیده درې میاشتې تیری دا تاریخ کې اول ځل شوی دی چې پاکستان ته څوک بودیست او خاص کر دونه های رینک بودیست منګ چې کم دنیا کې لاګونو فالوورز دي هغه پاکستان سره کړه دی پر د کډیر خلکو مرسته شامل ده فارن افیس پاکستان شو د پاکستان حکومت خاص کر د خیبر پختونخوا حکومت انویټیشن شندل ته ورته لاړ ده 2019 کې دوه راغلی وو دو په خپلو سترګو دا ځایونه وکتل امن وکتل خلکو مېلمستیا وکتله ډېر خوشحاله لاړل نو ځکه هغې نه پس دو بیا کووډ شو نو هغه دې وجه نه دا پروګرام لږ لیټ شو خو اوس چې کله ریلیکسیشن د کووډ وشو واپس راغلل دو دلته کېدي درې میاشتې تېرې سوات ته وزټ وکړي او شپږ ورځې تېرې کړې پېښور کې څلور ورځې تېرې کړې درې څلور ورځې به مردان کې څو سایټس دا به وزټ کړي بالکل دې وخت کې دا تایلنډ چې کوم بیس رکنی ڈیلیگیشن دے کوم وفد دے آ گئی دلتا تا
تغبی کنڈرا تروسی دل واغی دل تا خپل عبادت کی مصروف تھی تاسو کیمرے پستر گئی نے چی آگی تقریباً نیم گھنٹوں شوا آگی لگیا دی خپل عبادت گئی خپل مذہبی رسومات آگی ادا گئی تاسو دا تغبی کنڈرا چکم ویجول دی آغم ہوئی نے اور دل تا دا سنگ مامخ کیوں چی دا 1600 فٹ چلے اپر دی بر دی 1600 فٹ بت سیڑے تھے کیا نو برا برا سی نو دی ہمت تو ہو رہا دی ایج فیکٹر تھا ہو رہا اور دی جذبیت اور مذہبی چی دی 1600 فٹ بر رال اور دی عبادت کی ان شاء اللہ امنگ سروں سے نور و تاریخی مقامات و تاس تو سیر درکوں اور تاس بدیا والے سے انفارمیشن درکوں ہدایت الرحمٰن تی اگر ٹیم سے ایجاد کر کے تعالیٰ پامان